خدای ورو سوال کړی دی، دی نشنه سوال کړی دی، وی منګه ناسو دا خبرم کوله چې دا جنتیان کله جنت ته ننوځي نو د دوی به هم دغه نومونه کم چې په دنیا کې و که نه هلته به بدلېږي نومونه. الجواب، مخکې موږ دا خبره کړې مو چې د قیامت پر ورځ چې یو انسان ته آواز کېږي نو څنګه به کېږي؟ د هغه په نوم او د هغه د پلار په نوم. دا مسله خو واضحه ده. دا خو لکه حشر کې او حساب کتاب کې دا خبره هلته دیسي ده چې جنت ته ننوځي جنتیان او جهنمیان ننوځي جهنم ته، نو ظاهر دیسي ده والله عالم چې له دوی به هم دقه نومونه کم چې په دې دنیا کې وو او د پلارانو نومونه به معقي، او په دې څه دلیل نشته چې دوی له به نوی نوم ورکړی کېږي، او په دې له دلیل شتي چې له دوی به هم دقه نومونه وي. لکه یو دلیل والا امام ترمذی و حدیث راوړی دی، عبدالله بن عمر بن العاص رضی الله عنهما نه ويخرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي يده كتابان. پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو پی روتو او دو كتابونه سر ولاسكي ويچ اتدرون ما هذان الكتابان، تاسو ته پته شته چې دو كتابونه سري؟ وي مونږ ته چې لا يا رسول الله مونږ ته هیڅ پته نشته الا ان تخبرنا كترا ته وي وي دخيل اس دا كتاب دي سوونه وي چې دا چې دی هذا كتاب من رب العالمين، دا كتاب چا طرفنا دا الله طرفنا، فيه أسماء أهل الجنة پا دي كده جنت يعني نمونه دي سمر خلق چه بجنت تزيه نمونه دي كشتي، وأسماء آبائهم و دا قوي دا پلاران نمونه بكي مشتي، وقبائلهم و دا قوي دا قبيلو نمونه بكي مشتي. او بس وي دا كتاب نور بن کري شوه دي نپا دي كسا كمي رازي و نپا دي كسا زياتي رازي. بې د ګسله څخه ووي دا کتاب د الله طرف نه دی، په دې کې د جهنمیانو نومونه دي، د هغوی د پلارانو نومونه، د هغوی د قبیلو نومونه دي، او نور دا بن کړی شوی دی، په دې کې نه څه زیاتی راځي او نه کمی راځي. نو دې حدیث داسې واضح شو چې دغه نومونه پکې دي، نور خو به نه ورکړی کېږي. بل دا د یېرې حدیث هم دی، لکه اوس چې څومره خلک زما دا بیان اوري او ویني او کوم چې دلته ناسي او سره زما، زموږ ټولو نومونه په دې یو کتاب کې وو، یا خود پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره چې ګس لاس کې کوم کتاب و الیاذ بالله غی کې، یا کوم چې سره خی لاس کې و په غی کې، او دلته سوچ خبره خی. بل حدیث ته امام بخاری راوړی، امام مسلم هم راوړی دی، ابو هریره رضی الله عنه روایت ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې زه اوده وم او الله راته جنت وښو، جنت ته تللی وم، یو زنانه لګیا وه په دې جنت کې یو بنگله وه، د دې بنگلې په خوا کې اودس کوو. وي ما چې دا بنگله د چا ده، لمن هذا القصر؟ وي راته وویل شو چې لعمر بن الخطاب رضی الله عنه، دا د عمر بن الخطاب رضی الله عنه بنگله ده. نو دې چې کوم د نوم واغستو شو د عمر بن الخطاب بنگله ده، الله اعلم ښکاري دې چې همدغه نومونه به وي، او په دې څه دلیل نشته چې دا به بدلېږي. الله أعلم.